والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه وهم خير الأمم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم ونسوا حظا مما ذكروا به وأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير او یقینا ارسل الله لکه وعده اولاد د بنی اسرائیل او مقرر کړو موږ د دینا دولس مشران منبران او الله فرمایلو زد تاسو سره یم نصرت په موکو چره تاسو قائم کو سم حکم منزلرا او ورمو کو زکات او ایمان موال زما په پیغمبرانو او داري امداد موک او قرض مورک الله لرا قرض استا خامخا یقینا لربکم دتاسو نه ګورون استاسو خامخا یقینا داخل وکم تاسو لرا داسه باغونو کا چدارې دلات دې نو قسمه قسم نه ګورونه به پس چاچه خبر کده دینا بعد دا تاشونا نو پس یقینا دے خطا شد برابر لارنا پس پس سبب دا ماتاولو دا غی وادیخ بلی لارا من پلانت کلو اغی لارا او گرزولو من دا غی زرونا سخت بند ہدایتنا انجام داشو چه اڑاول بے حکمونو لارا دخپلو زایونونا او هیرک راغی یو ډیر لوی عیسی دا هغه چې غیله په پن او نصیحت ورکړی شوی او همیشه به دا چې خبرې کې با په یو لوی خیانت باندې د دینا مگر ډیر لږ د دینا پس معافي کوي د لوګو دا او مخ اړوا ملامت کوي ما یقینا الله مینا کئی دنے مکارو سرا او داغ کسانونا چه اغی ویدو منگیو نسوارا اغسط ورم داغی نوادا پس اغی حیرکڑ و یولو ایسا داغنا چه پند و نصیت ورکلشو اغی لرپاغی پس پورتا مکلا پمینس دنی کی دشمنی و بغس تر ذکر قیامت او زرد چه خبر ورل کی اللہ دینا رفا غصر چه دی کول او اہل کتابو راغلہ تاوستا زمن پیغمبر بیانوی تاوستا دیر دا غصر چه وی تاوسو چه پکولنو کتابنا او عفو کی مخڑی در گزر کی دیرونا یقینا راغل تاسو ته الله تعالی طرفنا الروا یعنی کتاب واضح کوونکی ہدایت کی بدی قرآن سره الله هغه چاته چې تابعداري کوي د الله د رضا نو ہدایت ورته کوي دلار د سلامتیا او وباسي دی لرا د تیرونا الى النور راکا او کوم بل او خای وزید لرا په طرف د دین لارې یقینا کافر دی هغه کسان چې ویلو
یقینا الله هغه خپل یعنی زوی د مریم دی، عیسی زوی د مریم دی. ورته وایي پس څوک به شي واقدار او اختیارمند د الله د عذاب نه. ضربر سے شکا اللہ ارادہ کی جہالات کی خیستا عیسیٰ زوی دا مریم او دا غمو او آغا سوک چیری بزمکا کے طول پڑولا خاص دا اللہ دا پارا دا بادشاہی دا اسمانون او دا زمکی او دا آغا سوک چه بمیانس دا دی دوارو کی دی پیدا کئی اللہ آغا چه بخیشی و اللہ پاریوشی قدرت والا دے ویلو یهود او نسواراو منگا زامن دا اللہ اور محبوبان دا اللہ یو ورطولہ ہے پس اولی عذاب در گئی تاسو دا رستاسو دا گناہوں کا سبب دا سنتا بلکہ تاسو انسانانی دا غصنا چا اللہ پیدا کری انسانانی بشری دا غچانا چا اللہ پیدا کری فخنک یا غچانا چا خوفشی و عذاب ورگی یا غچانا چا خوفشی خاص دا اللہ دا پارا دا بادشاہی دا اسمانون و دزمکی اور آغا سوچ دا دیر دوارو کمین سکی اور خاص دا دریوا دا دری گردی دا او اہل کتابو تاس تراغل زمون پیغمبر بیان کئی تاسو کا بزمانہ دا کٹ کیدلو دا سلسلی دا پیغمبران دا چونو آئی تاسو چی منتنور آقل سوک گیر اور سوک زیر اور گونکی اور سوک گیر اور گونکی بس یقیناً راغل تاسو تا زیر اور گونکی و گیر اور گونکی او اللہ باریوشی باندے قدرت والا دے مخین مضمون را روانو چی اوفو بالعقود وعدے دا حلال دا حرمت رکھے اللہ چدر لکم سیزون حرام حلال کری دی اغیتا حلال ہوئے غیر محل الصید فانتم حرم سچے اللہ حرام کری دی اغیتا حرام ہوئے دا اللہ کنم باندے چکم نظر منفت شویدہ دا اغیتا دروگی دا غیر اللہ کنم باندے چکم نظر و منخت شویدہ اغا حرام ہوگنی حرام دا حلو حرمت چرالم ندین کامل شو اوستاشو دا پار دین اسلام و ورم لیشو نگورا کدیتا پوست کئی چی مونگا سحلال دی نبیاور کا وضاحاتو کا نو چی وضاحات دیو کو نو بیارا پاسات چی د نکاح د پارا حلال ځای ګوري چې تعالی کوم روا دي نو باقی معنوي چې آسان حاصله نو حسیم حاصله کا چې بیا ودسه او د شوکا چې غسل کی جنابت کې نو غسل کا او ګور وادي پورا کوي زکات چې الله پتا شو نعمتونه کړی دي او تاسو سره نظر کې وعده کړو وادي پورا کوي د الله د بارک لکشي گوايو کې دتوي چونو کا صاحب مو جنت شي او ورنځای به مو جهنم شي او وادي زکه کوي چې بهر ځای کې مستاسو دشمن نه حفاظت کړو نو دو نمونے ذکر گئی چا وعدے ماتی کڑے اور اللہ وعدے ماتی کڑے یہودو اور نسواراو داغی انجام ہو رہی داغی انجام سشو اللہ ورسر سوکڑو وکمو گندہ گوح دشو دو نمونے ذکر گئی تی یہود اور نسواراو وعدے ماتے نکے یہود ماتے کڑوے انجام بد شو او بیاوی اور یہود او نسوارا پیغمبر در تراغے
قرآن راړو راشي د دې قرآن تابع شي هغه قرآن ډېر سيزونه ظاهري دا غینه یو دادی چې یعقوبیه کافر دي ولې دوی وایي چې عیسی الہ دی او بیا دی په دې تو چې د پیغمبران مو د خدای بنده د الله زامنو ګرځول نو دې تراوستي چې بیا موزان تام د الله زامن ویل شروع کړو تاسو وايي چې زمون د قیامت پر ورځ به عذر شي نو یاد ساتئ او عذر مونږ قبليږي اخیری پیغمبر راغله د سلسله د انبیاء او ختم شو هغه اخیری پیغمبر راغله د هغه درته هر قسمه وضاحت کړل دي عذر مو سبا د الله دربار کې قبليږي ولقد اخذ الله ميثاق بني اسرائيل او یقینا اغستوا الله تعالی اغلا قواعد د بني اسرائيلنا وبعثنا اواد رسول روانه وبعثنا او مقرر کړو مونږه دا بینا اثنای عشر نقیبا دولس مشران منبران نقیب ویلشی تفشیش کون کتا بنی اسرائیلو کی دولس خاندانونو او دا هر یو خاندان نا یو مشورو یو منبرو یو نقیبو اغاور بنی اسرائیلو نظم او نسق ساتو او آرٹے مپدائی کی موجودو چه دائی دا ترتیب خراب نشی دا اللہ دا دین نوان دیگی نظم او نسق روانو او چکل نظم او نسقو نو اللہ وی وقال اللہ انی معکم او فرمائلو اللہ یقیناً زودتاو سرائم لازمی خبر ادا چکل نظم او نسق ہوئی او باہمی اتفاق ہوئی نو بیا دا اللہ نصرت رازی قانون دا اللہ دے ولا تنازعو فتفشلو وتذهب ريحكم اختلافات مکوی جگڑی یو بل سره مکوی کمزور بشی روب دبدبا و موحد بشی مسلمان علی مسلمانو چاہت دا صفتو واعتصمو بحبل اللہ واجب خبر دا ہر سڑے اتفاق اور اتحاد چلوئی حبل اللہ چاہت راوانا رستو یہود نسوارا اسلام حملے گئی و مسلمان حملے گئی او یہود و نسوارا حملے گئی او مسلمان دے یہود او دے نسوارا تردودو نہ گئی دخبر اسلام خبروں نہ گئی اللہ وی دولس خاندانونا بمنبرانو یو کریو او زمان نصرت دتاو سرو او ما تاسو د پینځه واده اغستوي پینځه کارو کې نو چې پینځه کار تاسو وکړو نو تاسو سره به پینځه معاملې کوم او زمان امداد برازي یو واده ما تاسو نه دا اغستو لئن اقمتم الصلاة کچر تاسو قائم کوم مزلرا سمو کوم مزلرا وآتیتم الزکاة دویم او ورد تاسو زکات لرا وآمنتم او ایمان رالتیم تاسو زما پا پیغمبرانو وعزرتموهم او سلورم امدادو کتاسو داغی واقرضتم اللہ او قرض ورد تاسو اللہ تعالی لرا قرضا حسنا قرض کستا یو وعد داوا زمان منس قائم کئی زمان عباداتو کے اہم عبادت آدم منس دے لوی عبادت دے منس لوی پسائل راغلی دی دے منس مخی ما ویلو اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهکم کے التمالک منت وزاد کرو داغی یو ادا
داغی یو رکن دا اللہ تعالی دا شعائر دے کہ قیام نے نقوم للہ قانتین دا اللہ دا شعائر دے نو کہ سجدہ دا ورکو مار راکعین دا شعائر دا نو کہ رکو دا نو دا شعائر دا نو کہ قومہ دا و کہ جلسہ دا داغی یو ادا دا شعائر ندی تعدیل الارکان ائمہ ثلاثہ ویدہ پرس دی فقائے احناف والواجب دی تعدیل الارکان نو قومہ او جلسہ قائدہ دا کل را القیام دارے او دا قائدہ دا یو خدا چھ در منصبہ رکی روایات چرا گلی دیو تواتر سر را گلی دیو قرآن سر مصابت دیو داغی روایات سمر چی دی نوارا گلی دی اللہ سمر روایات چرا گلی دی داغی تواتر ترسید لی تقریبا بیاہا ارکان متفق علیہا ارکان آخو بالکل چلے ثابت دی پر تقریت سرا قائدہ و قانون دے کلچی یو خبر واحد دا مجمل قطعی تفسیر واقعشی ندا خبر واحد نا چیمس مصطفات کی گی ندا با ملحق وی دا قطعی سرا او آد ملحق دا قطعی سرا مینا جسام رازی نوابا قطعیات اور برزیت کی ساوی گی شاعر اللہ نبی دا غیر رکوع قومہ جلسہ دا شاعر اللہ دی و افسوس دا دے چی زمان استاد کمل کی نداغ شاعر اللہ سر ٹوٹی کی گڑاور پوری کی خنداور پوری کی دا بواغ عبادت ہو چی اللہ دا بنی اسرائیل و نام وعدا بستوا لئن اقمتم الصلاة دوی موادا وآتیتم الزکاة کورکتا سو زکاة اور اتیان کی زکاة تا اشارہ کردہ اتیان کی زکاة دارے چھ زکاة کامل ورکی زکاة کامل ورکی دا زکاة بے حساب ورکی بعض خلق ذات دو ککی ویر زکاة کرا دخبل حساب نڈے ورکم حساب نکم نخلاصی کردی حساب بکے ورکے با آج کم دن استا اس خیرات کو دوشی کو زکاة دینے کی ذات بن اخلاص ہے حساب بکے حساب دا اللہ مقرر کرے دینو حساب بکے اللہ نے زمان استا کو قرونوں کی دا زکاة حکم جوندے کی زمیدار زکاة نور کئی ہے پمالی کراڑی مالک نور کی زمیدار راڑے ہوئی دا بکور کے اللہ مختار زال لے بابا زال لے دے پیو بل راڑے خدای درکڑی نعمتون دی کدائی در نواب استن نبیان وسکے زکاة کی اتیان بی زکاة کی کامل دا اشارہ دور کا دا داغی نیو آدوا وآمنتم بی رسولی ایمان بی رسول آئے کتی دا اشارہ واچی ایمان بی رسول کامل طریقے سر راڑی تفریق مکوئی وما بین دام بیائی کرامو کی چھ بازی منی و بازی نمانی وعزرتموم و کتاش امدادو کددی انبیاء کرامو منصبہ کوئی زکاة بور کوئی انبیاء کرام داغی طریقی بمنی و جہاد برازی و انبیاء کرام بیو باندے بوقت جہاد رازی تاسو بدا آغا انبیاء کرام ملگرتیا کوئی اور داغی سرب جہاد کوئی وعزرتموم نو پینزم آوادا جہاد کے مال تا ضرورت رازی چھ مال تا ضرورت رازی و مال بخرج کے بلارد اللہ کی وَأَقْرِضْكُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا ورمو کا اللہ تعالی لرا قرض خستا قرض حسن دی طویلے کی گی ہر نیک عمل پاغیبہ دی قرض اطلاق کی گی لیکن عام طور سردی استعمال چلے نو اگر ازی پا مال کی چمال اللہ نے ورکے نو قرض حسن دا مانا چی ضرورت خالصو
نیت خالص و اغاون په طریقه د پیغمبر نو مال را واخلا په طریقه د پیغمبر ابو بکر تو ګورا څنګه لا بولې عمر تو ګورا څنګه لا ولا زتاتو هغه دې قوم بیا نمونه کول نو هغه دې مثبت وي زکات ور کوي زما په پیغمبرانو په بلا تفریق ایمان راړي جهاد کی بدائی نصرت کوئی او داغی سره چې نصرت کوئی نو نصرت بدنی سره نصرت مالی بام کوئی مال بام دا اللہ لار دلا کوئی کدا کارونا مو اکڑو نو سبام یو پینز کارونا کم پینز تاسو کئی نو پینز بزر کم یا سب اداو کم چکا تاسو داو نکڑو نو زبدر باندې پینځه عذابونه راولم او هغه شو هغه وعده ما تکړه عذابونه پرال پینځه داغه تذکرہ رسول باری تعالی کوي وکتا سنا وکړه نو زما یو کار بداوی لو کفرنا خامخالر بکم زدتا سنا سیئاتکم بوجنا تاسو مشکلات کم آسان کم یسر بناولم تکالیف مصائب بدرکم اسانتیا بناولم یسر بناولم زمانو ہر ٹیم چه پہ انسان باندے یسر راضی نو دا راضی دا اللہ دا طرفنا پتا بداری کرنے چه احکامات دا اللہ اداشی من داورو چه احکامات دا اللہ نادا کن وما باندې د سانتیا راشي چره راځي مشکل برازي کله کله راشي منګلا وظیفه راکا پیسې ډېری دي ډېر دولت راځي خو په پتا نه پوهېږم چې دا چرته ځي ولې ورپوهېږي ته د الله باغي غم کستا طریقه د پیغمبر پاک نشتا نو خالی کستا طریقہ دا پیغمبر پاک ندا بدن کے ستا طریقہ دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم ندا وعدہ کی ندا احکامات الہیہ ما توئی لو کفرن عنکم سیئاتکم دویم دا دنیا کی بدت جوان آسان کم اور دویم دا آخرت بدل لخستکم ولو دخلنکم آبقا ضرور بالضرور داخل بکم تاسولارا داسی جنتونو تا چه بایگی با لان دی داغینا قسمہ قسم نهرونا یو نربنی قرآن کریم دا قسمہ قسم نهرونا الانہار اللہ الانہار جمناری قسمہ قسم نهرونا اور آغا نهرونا تذکرہ اللہ کرے دا اللہ پر سورہ محمد کی سورہ محمد شپگشتم سپارہ آیات نمبر 15 الطرف کریم دا غنے مدنو تذکرہ کرے دا غنے حرونو تذکرہ کرے دا مثل الجنت التي وعد المتقون حالت و مثال دا اغا جنت چه پریزگارو سرا داغی وعده کړی شوی دا چې دا جنت بتا شوله درکو داغی مثال دا سره فیها انهار پاڑی کی بڑیر زیاد نهرونوی مما اندهونا غیر آسن چه نبوی خرابی نبوی فاسدی بدبوداری یو نهر بنی انهارون دیر زیاد قسمہ قسم نهرونا دوغون اقسام و انهارون او دیر نهرونا بوی قسمہ قسم من لبنین دپیونا لم یتغیر طعامو چنوی متغیر شوی ذائقہ داغی پی خلوک وقت چپرے خرابی لیکن نهرونا بروانی آدھا جنت او دا جنتون پیون دیا خرابی گینا یو نهر بنی یو قسم لا پی بنی دلتا وچه پی گولک بازار کی
نو یو عددن طرف گجر برابر کری ظالم میخا میں بلاش پا خدا تا میں کولی مردہ آئے گا او آزار کے پخل کو چونیس کے دن طرح تاغ برابر کری نو بیاد دکاندار برابر کی چه پیوڑے حقیقہ خدای چه ساڑے چتا ځان کړای ځان خپل سبب ما اوسه پس کومه ځان کړای کی پیدا ته نه ملي الا ماشاء الله او دکاندار په دکان باندې ورته کړي خالص دود او دہی دستیا ہے کوئی خالص بنے بلکہ دودھ کو مو دہی یو ټیلا بدل در کو پروت دی بلکہ خیر آغت جنت بیونا وانهار او انهار دیر نهرونا بری پانے کی در بیونا داغی ذائقہ وام نی بدل شی دنیا کی خرابی گی لچت آبادی خواشی و خراب شی خوابت نخرابی گی وہاں بیو ذائقہ بھی مزیدارا وانهار او دیر نهرونا بری من لبن من خمر د شرابنا لذت للشاربینا داسی نهرونا د شرابو چخوان ورکرن کی بیا شراب سکن کنا جس کی نو مذہب در گئی دنیا شراب بنی چویس کی نو بیا کلا د مور کٹ تخیجے او کلا د مور کٹ تخیجے دا شراب یاد کنا بیا پلار او جیب ہوئی گی نا سڑیو وانهار من عسل مصفى اسما قسم دیر نے ہونا بھئی دکبینا مصفى سبات رشوے سبا سوترا خالص دا دبین بھئی اواد دنیا سرے صرف نمی او شان دے دنیا سرے نمی او شان دے نورات دا سی جنت نرے آو بدا سی جنت تے روایت دو بخاری کی رازی اعددتو لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر ما خپل نیکانو بندگانو لا آغا نعمتونه تیار کړی دي چې هغه سترګو لیدلي نه دي غوږونو چرته اورېدلي نه دي او نه د چا زړه کې راغلي دي داسې نعمتونه دي آغا ګویند پیو دی آغا ګویند جنت دی نو آغا پی د جنت دی آو بد جنت دی نو آغا شراب جنت دی شراب دی ندی دلی دی ندی اولی دلی دی نبر خیال و خاطر کی راغلی بلکل اللہ وی اخیرت آبادیم ختم دا سے باغنو تبر بوزم دنیا بدیم ختم بوجنا بدر دو کارشو رون دفلائے سوگاڑی دوستر کی کار رون دفلائے دوستر کی واری واللہوی زدا دو کارکون فمن کا فرا پس دینا کچا کفرو کو انکار موقع دتاشنا چاہتا کفرو کو پس دینا دتاشنا ریلمین گمراہ شدے دا برابر دارینا بیا با گمراہی رازی او چه گمراہی رازی نو دنیا و دبام نی بیا در نبوجونا نلر کن بیا چه گمراہ شوی نو بیا یاد ساتا بیا در لدا خیرت اغلا دا دی جنت دنو دنیرونو نیشتر خواهی سوکو ما دیکھ لاغوادا منصر مزاق شروع کو اذا ناتیتم الى الصلاة اتخذوها حضوها دا منصر کو شروع کرے زکاة نور کو زکاة باندې قابض گرزی دلیو نو دارنگی جہاد خود سر کونا کده جہاد وقت براغے نو آگئی دوے فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ زرګونو باندې دشمن په حمله کولا مکل کولو ته په خود جهاد نکو پیغمبر دی پیغمبر لرا امیر مقرر کا چې مون جهاد کو بیا سینه چونه کوي ولې ونه او فلما كتب عليهم القتال تولوا الا قليلا منهم واویدل نمون سره ټوکی شروع کړي عبادت الله پر خدا زکات نور کو
وآمنتم برسلی زکات ہو سکے نور حرام راجمہ بولی سود خوارشو رشوت خوارشو قرآن تک پروت دے چاہی سود خوارا و رشوت خوارا او پنارواو مانتی میں مال را پیدا کو زکات نور کو لالائی حرام جمع کول ایمان پا پیغمبران و نرانو جہاد پر خود او مال لگول فرض نور کو نقلی انفاق بے سکڑو نو چلارا نداغی سبب داو گرزید نندا غسی دی کہ نہیں اللہ دی زمون پال روح منستا شتے ایسے داشت پیمان و ایدر دا سوری دی جمعہ کے سوری دا جمعہ ٹاکی مزیدار کرنا تیری سپٹے شیدی پا دیلہ بھولتے عبادے گی اور اسی در بسی اور سب چطا برابری دی جمعی نہیں لاوا کہنا ازان نام پٹی پکرانا باندی سوک پیدا کی ولی دی ملچی دی طول آتا کی ملی جمعی پر ازان پیدا شی ولی دا عبادت صرف پر از دو جمعی دے نا منس نشنا اللہ کہ پاکستان خلق و زکاة ورکر شروع غریب بپاتی شی دا سرمایداران زکاة ورکر آج داوی دا چارمینان چلا سور زکاة نومی دا غلم اگر پر زکاة کی پرسنٹ ہے اخلی ظالم زمان چراڑیوی دالی مارا اوڑے نو بلی ظالم ریا زان لخام خواب سگوڑے کے بس کے دلی سراشی اور بیا جہاد ماشاءاللہ جہاد خوشتے تمام کہ جہاد منگا کولے دا یہودو بگرنا پریتا ہو دا نسوارا بگرنا پریتا ہو بلکہ منگا چسنگا آغا بنی اسرائیل جہاد پر خلو نو کرکاری و استاش پکرائشی آدھا خضو بمینس کے ناس تاریخ جمیل پیس سے نو آپ پسادی ایمان راشی نو آگوئی بدر ہمارے لیے دلیل نہیں بن سکتا احد ہمارے لیے دلیل نہیں بن سکتا اور احزاب ہمارے لیے دلیل نہیں بن سکتا اب ایمان ستالے سدے منگل ستاپ پلاون دلیل نہ دے تم منگل دلیل نہیں تم بیمان اپلاون بیمان دلیل مرکو کبا تیسے فے تادر بدر دلیل نہیں پیغمبر دے دلیل نہیں صحابہ دے دلیل اور بیا دی نیغ نیغ کی غبش خبر آو آگا دے یہودی جنگ پسے پہ خبر ہو گئی یہ یہودی جنگ آو اتلا داو انور پکرال نو آغیون جہاد نمونی اور چکلا چاہتا سب معمولی کرنو شنو بیاوئی یہ بڑے بڑے منچو والا میں نے مانا ہے تا مرا سکڑی پوری خلاص تا بالوا کے پروگ گئی تا جہاد کریں گے چاہے بیا راشی ہم بدا سکو ہم بدا سکو بار کے جہاد چھتا ہے اور بیا دے جہاد تا پارا مال لگو دے جہاد تا پارا شوک مال لگی آگئے وہ بڑا سے بدنام کرے چے سوک دا مجاہد مرست کئی ہاں آگا مجاہد چے جاد کٹی مجاہد دے اور آگا مسلمانان وچنی جاد کٹی مجاہد ندا آگا مرست کئی دا حقیقی مجاہد مرست سوک نہ کئی مخکوا نوشتا آگئے وہ معدی ماتے کڑے ہوئے سبر آلل بنزا عذابنا یو تو گورا پتا بولے نرازی فبما نقضهم میثاقهم پس بسبب دا ما قولو دا غی وادی اخبرے لنا یو عذاب دار شو لعناهم فلانت و منگا غی لرا لعنت ما ندا دنیا نا بب ایمان ازی اخیرت کی زائی جہنم دے لعنت سر وحلی بر وحلی در رحمت دا اللہ تعالیٰ نا لرشو لعنت در رحمت دا اللہ نا لرشو عذابنا متوجی شو لعنتیان شو او چکل لعنت دا اللہ راشی سڑے ملون شی رحمت دا اللہ لرشی برکات اچت شی برکات لار شی عمر نا برکت کوزی مال نا برکت کوزی معاشری نا برکت کوزی مینا محبت نا برکت کوزی شتکی نشتے دمال پا برکت سو کوئی گی شتے بابا بچاتا یو پہاشی بیمانی نوا یو سڑی با گٹلا اور بناس کو آئی بس ہٹلا نن ہر یو سڑے منڈے ہوئی پورے کو
سار چې لړشي ماقام راشي برکت وای برکت نشته چته راشي عمر کی برکت بس توایږي نه چې سبا د میاشتونه چې دینو هغه ته جوړ شو دا دینه بس جوړ شوی دا ویږي وام نه او بس دا شان روانه ده عمر کی سکار نشو خولي وای مستقر مصباح شتا زکات شتا ایمان پان بیاو شتا نه برای نام ایمانداریو جهاد شتا د مجاهد برست شتا نه لعنت راغه برکات لاړل اخرت تباشو وجعلنا قلوبهم قاسيه وګرځول په عذاب وګرځول منصورنا داغي قاسيه سخت بند هدایتنا واس به سر نکو نصیحت به سر نکو دین د کیناستل چې سیئه دې حسنه او حسنه دې سیئه وي د دیناو دې هغه چې دې د کیناستل حرام ته حلال وي حلال ته حرام وي حرام ته حلال وي حلال ته حرام وي بدعت ته سنت به سنت ته بدعت وي دا سمارات باغ مرتب شو دار علل ولدا اوس نشته دا اوس نشته کم یو په دې بازار کې دا ستاسو تفکاریږي چې هغه د بیع او د شراء مسائل ورزي چاله په بیع او شراء مسائل سره کوي ما ولادو ته کوي دای سره راغستې وایسه چې کمنو عمل بالحدیث کو نو عمل بالحدیث کې درې مسائل راغستې چینګ ګډريګا پوهه او باندې پاتای د بیع او د شراء په مسائل کوي چې ټلیفون وډاوږي استاد اوس په نامه دکاندار له ورکړو چې بیا ته اوس په اخلم نو دې کې به سود راځي کې نه راځي ها نو بیا چې وتاي حدیث پر راته وخیا په پتا نو پیږي باندې دې په باندې دې نه کوي ولې حدیث پښتنه او وتاي دا بیع او شراء کراته لګو هغه کې بیا د احناف کتابونه تخکینی ولې ول پیسو د پاره چې کندنو غیر مکلف او د پیسو د پاره چې نو بدعتي چاندې راټول کړه بدعتيان نه او دا غي په چاندو مدرسې جوړ کا چې بیا د بل طرف نه هوټه درلشي نو بیا غیر مکلف شه وایي بس دا سګي ټول د بیع شراء نه خبر مولانا زکریا رحم الله زای کی لیکي زمان تبلیغ مشن داو زمان مشن داو چې زه خلک راولم په جمعات کې عالم سره جوړاو کوم جوړې کوم او زمان مشن داو چې دای د دې ځای نوځي او دای لار شي په بازار کې د بیع او د شراء په مسایلو پوه شي چې د حلال او د حرام تمیز وکړي چې په ایمان وایي اوس د تبلیغي جمعات درازي اندې چې کوم ده مولوی صاحب سره جوړ کړ مولوی صاحب ته کیشته دا کېنچولي دې چې چلې لاله شي دا داسې قاضي شي داسې قاضي چې بیا دې بل څوک مني نه دې چې راشي وایي د حدیث جوړول وي زمان ان شاء الله دا خو دې حدیث کو څنګه چې لکه سکړي ځاله به جوړو د ځان نه بچ کړنو شي جوړي چې راځي به شرع مسلې د ذکرې نه د بیع شراء په مسلې د خپل او د حرمت کویږي نه چې زدا کوم بچ بشم لال او بیا حلال او حرام سو پیجنی سود پیجنی رشوت سود پیجنی چې رشوت څه کوي بیا چې عمل وکړو الى الله المشرک انا لله وانا الیه راجعون مولا راغه هغه داغي پشان کې ناستو حسنه ته سیئه سیئه حسنوي سیئه ګنا او روا ناروا هغه ختم شو دیو بدعت کوي وای دا بدعت چې کوم نه دا حسنه ده دا حسنه ده د تباہ او برکت کا بدعت کې حسنه ده کوم نه او د ګوري د خنزیر په وخت کې پاک وخت ګوري هغه کې پاک وخت طریقه ده او بدعت کې حسنه ده ول تناس کوي چې ته چمچال واګه کې ملا شو او ول کې چمچال واګه ملای ول دا بدعت حسنه شو دا ولې ټول ټول لګیانو دا دیوبندیان وسوم دیوبندیان اوس د دیوبندیان بس کلا دا وګرځي چې دې ځای کې وسړی کینا او هغه درو غړي کې شیخ الحدیث درو او البته په هندستان کې چې دا یو ډول اخلاص ناشته نو ډول اخلاص پټوار کا چې پنځپیریان عذاب د قبر نه مني ول شیخ الحدیث د پاکستان درو لګي او ما پټوار کا خدای دې تباہ او برباد کړ ته ځان ته مفتی و
تزان ته مقتوی زناس تم ځان ز عذاب قبر منم او توای ته عذاب قبر نه باندې شیخ الحدیث دې دروغ لیکل او هغه چې ګندر لار د دروغ سره او الته کې دروغ دیناس ته بیا نیمګړې جاهلانه ته بارا پاسي د دیو باندې خفتګي تر د دیو باندې خدای نه یریږي نه تا غنو چستا بابا وی میلاد دے ستا بابا وی میلاد جائز دے او ویڈیو موجود دا او میلاد چې کومه نو دا مو وجه میلاد یادو او تمام دیوبندیان وی دا چې دے نو دا حرام او ناروا او بدعت دے فتاور شیدی ذکر کول دا بدعت دے او بار بار ذکر کول دا بدعت دے دارنګ ستا بابا وی چې سرويختی کنيزه درېما دا جایز دي او هغه لعنت باندې شو او هغه چې کوم نه قاسیه شو سید حسنه ته سیه وي ودا جایز دي فتاور شیدیا هغه بار بار ذکر کول سب 124 کې او 125 کې وای دا بدعت زلاله دي او ته دیو باندې ترا له ګرځي دیو باندې دارنګي د قبر اذان باندې نن تاسو کتابونو لیکل خبر نه استا بابا دا روا کړو راشد زره کو هم استا بابا د بریلیانو په کتاب دستخط کړو چې اذان قبر دا جایز دی او پتاور شیدی وی جرنیل د علماء دیوبند سب 132 کې ذکر کوي پتاور شیدیه کې دا بدعت دی دارنګ تاسو تقسیم کړو پنیداء الحق کی موکړو تذکرہ کو موکړو عقائد المسلمین کو موکړو دارنګ نور خرافات و ایات المسائل کې چې بدعت حسنه ده د خنزیر پملا کې تاسو چې کړل وخته کته المنزی باغی کې المنزی وخته چې ټول بل مازه وخته او ته وی بدعت حسنه نشتا بدعت کیو حسنه نشتا دارنګ تاسو چې قبرونه په خپل روا دي راځي زړه توفه اې چې کم ګمبد جوړ دے په قبر باندې دا باندې لاړې د حدیث دا ابو داؤد کے خلاف کو حضرت علی له پیغمبر پاک جوړی لګولې او د اغیار سره خلاف پسکه چې تاسو دې ته پتاوه رشیدیه ویلو چې دا بدعت ته سبا 103 کې پتاوه رشیدیه بدعت ده قبرونه په خپل تاسو راوړل راځي زه توفه او تاسو چې قبرونو باندې دیوی بلل روا دي او پتاور شیدی دا بدعت ده دارنګي معانقه دی دا ټول خلق یو بل سره پر ځول وخت درل او ګاډي پړې و ربا بوبا او دا به لازم ګڼل او تاسو به دا روا کول الان کې هغه به دا بدعت ده دارنګي هیله اسقاط تاسو یې روا دي او یې مو وجه روا دي دور قرآن په کې راوړل یو کتاب کې دی ویلي چې تا چې کنه لاړ شتاویل په کې کله کله کو ویلو دي جو ما د عبارتو تشریح کیږي نو په دې سره چې کاندیدین دیوبند څنګه ویلو ته وایي چې څنګه ویلو دا بل مړ مفهوم حماده دا وایي دا ستاویلات په سره د فرعون په عبارتو کیږي فرعون د هم شاهزاده جوړ شي عوام یا شاهزاده شي دا غدانو ویلي چې انا ربکم الاعلى اخو ویلو انا ربکم الاعلى او بیا دام تاویل زکو مړه زېما زسه چې ستاسو رب په ولي بادشاہ دی نو ویلي چې انا ربکم الاعلى بیا خدا تاویل شو اله اسقاط تاسو وروا دي او د یتیمانو مال به مو پړو دا دارنګ تاسو وی چې ارجی درود تاج جایز دی او په کورونو باندې تقسیمو ادا جائز دے اور سبا 150 کے رشید احمدی گنگولی ہوئی دا ظاہر قاتل دے دارنگے چھوری بتاس ہوئے چدا جائز دا اور کوئی ہے بے بے کنے ہوئے دا مسلم کی ریتا تیار کریں چھوری بتے خلق کوئی لینا اب پتنو با کوئی چھوری بنا اور دا چکنے سواب پیگا اے بیدت دی سڑیا تا دزانہ چکنے جوڑ کرو دارنګ د ختنی کې باندې کوم دنو قسم رسمونه رواجونه کول او هغه کې بناسوي او هغه ګوړېګانې باندې پړیا په بدعات او رسومات کې هغه حساب کړو دارنګ صلات او رقائب کا ځانه جوړ کړو او یې چې داشته هغه واته بدعت وي تراو باندې اجرت
تمام اکابرین دیوبند وی حرام دی نشتا نا بخلی بتراو ادیم تروشا پوری ناخلی اخلی که ناخلی شرمی دولو ترشا من دیوبندیانی سن 4 گھٹے دا حلال او دا حرام تمیز ببنی اسرائیلو کی ختم شو بالکل بیعینی ہی آغسیزونا آغرال نن رال درور او اختیاء او زائقی فاغی عذاب وجعلنا قلوبهم قاسیہ وجعلنا قلوبهم قاسیہ حسنیت سیوی سید حسنوی یحرفون الکلمہ بدلوی بدلو الاغین حکمون لرا کلمو لرا عما واسعی دسائلو بلونا حکم بیاو قاسیہ سبب سمرا دا دیرالا ظلم سب شو آ سبب دا دیو گرزید چا اللہ احکامات بیارول در پلو ظاہر تحریف مانوی شروع کو آیات براغل و دپالا دا توحید دا با ایمان براغ شرک پہ دے ثابت کرو آیات براغل و دپالا دا احیاء سنت با ایمان براغ او بدت پہ دے ثابت کرو آیات براغل و دپالا دا دے چا پاشی و عریانی ختم شی او دیبتنا ثابت کرو گناہونا بیت ثابتول تحریف دیکھو اسندہ شہدے ہر چازان نا بس و آیات را بستے دے اللہ کتاب آباتے دے بس دے چکینی نزدی راشی کنتم خیر اوما پیمان نور پڑا تبکینے کا بنکے نا عالم کو جمعہ تزبولو اور خاص کر داخل میں لوس کرے جو پچ بیرے با نپریک دو اور پر خدای راشی جزا توخیم فما باندې چې کوم درخواستونه ورکړو دي سپرګانو راشه زه نو په ما درخواستونه چې دوی په ما کوم ورکړو کلونه لګولو یو پرې ورکی مقیمو یو کوم نه په بل ځای کې مقیمو او دا مقیمین براتل او په ما به درخواستونه ورکول او د قران د درس نه وځي پولیس پاسول او د پټیلو کولاړو راشه چې دا یو روزه سره تیر شوی یو روزه سره تیر شوی سیوا د دوه دریونه څوستړي شو کلار چلو له نور دي دا باغ چې په یو ځای بل ځای به مقیمو او هغه ولو دغه یو حرفون الکلمه کې بناستل یو قران کې هدایت نشته قران دا او مونږ په دا خلکو ته وی چې دا مشن بدل کړي مولانا الیاس او مولانا زکریا اوس الحمدلله دا د انډیانا او د بھارتنا او د ہندوستان نا جماعتون رالل او اغد مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ آن وصول کا وصول کی اغی کرالل او کینا استل چه پدی با زائی کی بیانون کرو او دا غی خطونا اما سر موجود دی زخودلشم چه اغوی او اغد جوانده دی اغوی دی چه دیلو پریو خودو دا قرآن دشمنی شروع کرده او دی دا کی او دی دا کی دی دا کی او دی دا کی زمان آغی سرکار نشتا زمان آغی سرکار نشتا و زمان خبر تصدیق شو زمان خبر تصدیق شو چاہا اصل بنیادی دکم زائن دا تبلیغ کار شروع کرو نظام الدین آغا نظام الدین را پاسی دا غوی دا دریوان دا کل نظام ہوئی دا غلط دا سنوان دا غیوی دا سنوان دا غیوی او دا کتاب دا تاوش تفکائی دا اکابرین دیوبند اکابرینو کی تیر شوه دے مولانا محمد فاروق اترانوی رحمه اللہ دا کتاب دا لکھل دے الکلام البلیغ فی احکام التبلیغ دا لکھل دے دا اکابرین دیوبند کے دے لوی سلسلہ لری دا غی لکھل دے دا خود اتفاقی لا دے تیلے کی راغلے جو بس راولا دے بس دا تیلے راولا دے دا سب اللہ شیدی بیا دا موجودہ ہو دا غی اغی دعوی چرا موجودہ نظام دا کل دی کو بدعات بدل کرنے دا زنوان استا چی دے برا پاسی خلق نوائی بدتی برا پاسی کباڑی برا پاسی یو رجی توسیب تبلیغ نمانی اور کباڑی توسیب تبلیغ منی تنہ دیوبند منی نا تبلیغ منی دلتا کی بپوا دیاران اوشک کو لگ تعمیر کے بینا سرمانی مرمانی پیسے لگوڑی پا تعمیرونو کی جمعہ دونا بے پی گوڑا اکابرین دیوبند ٹول لکی بیتا حرام دی نیو مولا پا کدر خوا تقسیمو کدی چه کلراش دی بیا تقسیمات کی دی دیوبند کو بند بیا نمانی ویم ٹک دا چا اکابرین دیوبند وی چنکی گی کلا اگر وی چه دا تعمیر کنکی علماء پا دو قسم دی یو علماء سرحد دی یو علماء دیوبند دی من دستا
تقسیم دے علماء دیوبند دی یا علماء سرحد دی علماء سرحد وایي چې جایز دي دی کې بیا دې تر سرمنو کې دې ته دیوبند دی بیا دا دیوبند دی او د دین علاوه د نور بل لا دا غي وي تا نه دیوبند ونه او نه چې کنده دیکبان ونه هیڅ نه مانی اس بیا نه مانی هر چا تحریم شروع کړل کوم خیر امه راشه کې نه دا خیر امه دا چې بس صرف کې نشپک خبره زکه مخکې ورستو دا نه کېږي او نور د قسم ولا چې جمعه کې مولا پارا پرې ده اوس وای مال ډوړی کې راځه تعالی ډوړی کو استعمال ګرځول ډوړی کو والله کده له وکړه والله کده له وکړه مال مکه تا غټه چې ما تعالی سوال جواب درولې کو چې تاسو هغه پر ناس په امریکا کې او دلته تاسو سره په مرکز کې بناستو نو ما غته وې چې زما سبق کې ملګرو اوبه مو وې ما غته وې ما یاد ساتي او وخت برازو زبوا زدانه چې کینو شو خراغه غراوته زه سره اشاره کوم ما هغه ټیم ویلو چې دا د الله د کتاب دشمنان دي اکثر زنګل له خبر کې مشته معنا اگر از بنیر کې تاسو شو د تبلیغ باره کې سوای ما تبلیغ مثال ور زنګل له خبر کې ګرځي خراب هم ګرځي چې کوم خرید هغه ملګری خراب نه کوي مخکې دشمنان اوسم دشمنه یو راز بمرم لزلزله ونمرم او یو مړی چې قسمت کې وا چې دا ټول تبلیغیان راځي بشو خپل لراغه نشي راځي چې کوم روپۍ زما چاندېلا مدرسې لراتلا هغه بل څوک نشي غسته مهتممان بېمانه دیو خپل چې زما مدرسه بسنته او دا ته وایي چې الله تبارک چې دا الله چلای کوي چلای بېمانه ټول عمر خلق ته ناشته چې ګوره روزي رسان الله دې او رازق الله دې هما زما مدرسې لګره تبلیغي چې چاندا نه راکې نو بل رازق نشته بل رازق نشته بېمانه دسته ایمان يحرفون الكلمه ډاکټر کې ناستو په کلینیک کې اذا مریض کو په یشفي بدک یو آیات ته معلوم دي او سکولیان رال ناغراش تحریف کې تحریف کوي نو آیات کې رب زدنی علما ان استاد علم مراد چې خاطی و تواچو له پرتو کې ټول باسو ان استاد علم مراد چې کاندې کبره ولا افکار کړو نظام مخلوق کو دا دې مراد دا غو مراد او حدیث باندې غلط لیکي طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة دا وجهه طلب العلم دعوه دا زول يحرفون الكلمه هر چا چې کوم درو بس تحریف شروع کو او د الله کتاب هغه دا شان د تحریفاتو کتا اوس کمال تحریفاتو نمونه ورکول په دې دور کې چې دا پرېلیان د الله آیاتونو کې کم تحریف کوي دا شیعاګان د الله آیاتونو کې کم تحریف کوي دا درباري مليان د الله آیاتونو کې کم تحریف کوي دا بیرتيان کم تحریف کوي والله پر په ویلو به زستړی شم او ویلو به زستړی شي د الله کتاب د الله کتاب وګورئ د الله کتاب د الله د پیغمبر په صحیح حدیث وګورئ او د الله کتاب هغه چې ګوري نو د سلف صالحین په نقش قدم وګورئ اقوال د صحابه وګورئ اقوال د تابعین وګورئ سبب د الله دربار کولا دا الله کتاب يحرفون الكلمه عن مواضعه ونسوا الله دا بل عذاب راغه ونسوا الله او هیر کدی پر خدای یو لوی عیسی مما دا نصیحتنا چې پندو نصیحت ورکړل شو د تاباري ادمانی شو ولی داغه تحریم او د سخت زړه اثر دا وګرځي کله چې زړه سخت شي او هغه کې ګناونه وردن ګناه هی ګناه شي بیا الله دا الله نصیحتونه غفلت نه لري هغه هیر شي د دینه هیر شو او لا کوملا چې بدعمل شي هغه د قران تفسیر هیر شي دا نقطه الله زیر کې اچي دا سره کې راځي چې لوخه پاکي چې کله لوخه پدید شو او لوخه ګنده شو رشوت راغې سود راغې حرام پوری راغله غیبت راغې چغلی راغله زنا راغله لواطت راغې دا لوخه ګنده شو د خبرو هغه کې بیا نقطه الهامي هغه الله نه چي انا چي الله نو دای سلام ته چلو شو او خیانت ګر شو ولا تزالو همیشه به ته چې خبرې کې وا یو خیانت ګر باندې په پټ خیانت ګر باندې د دینا یا په پټ خیانت باندې د دینا
ټول به خیانت ګروي الا قليلا منهم مگر ډیر لږ د دینا نو دا غلط چې پیغمبر استا په مخه لري فاعف عنهم عفو کدیتا چې دا خیانت نه کوي او دا پلیدای پکې نشتا واسبح اقوال د دینا ملامت کویما ولی ان الله زکات یقینا الله مینا کید محسنین سرا او محسن هغه دی چې کم سړی کې ګندګی رینوي صرف کم زوړی پکې وي نو هغه عفو کوي او دا نه درگذر کوي ملامت کوي نه دا محسن دی ته محسن شاه فاعف عنهم واسبح ومن الذين بلد مناد بني اسرائيل دنسوارا وګورا اغه نقض عهد کړه الله وي اوفو بالعقود وادي وکي نسوارا وعده ما تکړوا معذب وګرځیدل دشمنی پکراله ومن الذين او دا کسانونا قالوا چې ویلو ان نسوارا یقینا من نسوارا یو اغستو منگا دا آغینا وعدا دا آغین منگا دا بنی اسرائیلو کے نسوارا و نوادا اغستوا اللہ ذات نسواراوی وی منگ دا حضرت عیسیٰ مدد و امداد کرو منگ نسوارایو اللہ وی ما دا آغینا وعدی اغستوی فنسو بس ہیر کا غی یولو عیسیٰ دا آغنا چا غیلا پند و نصیت ورکل شو باغی اغیر پری خدا هیر کړو دلته کې پرما نقص همونوي نقص نراړي ډایرک راړي پنسو وله وجداوا چې یو چې دې خدا مليانو هغه کوئی تل سره د کوئی نه چې دې نو هغه وادي ما تولې نو صراحت نوې پرما نقص عیسایان چې دا پیرانو جاهلانو د جهل د وجه نه واده ما تکړه او د جهل د وجه نه بیا په ګنده ګور کې راځي نو حضور نه دی او جاهلانو الله دوه خبره ته اشاره کوي دی او ورته کې عمل ته اشاره شو چې او مولا او پویا صرف علم نه دی چې علم دی حاصل کا عمل کا دی ورته بشان نشه او په نسو کې اشاره کوي وجاهلا دا اولی برود کو خود باتے پاس علموں کا گینے نقض عہد کے بعد یا دا بدا مدینہ مبتلا شے او یا بدا جہل دا وجنہ مبتلا شے پاس بدا منی لرکا او پاس جہل لرکا داوی فاغرینا بینہم الغداوا پس بردکمگا پمینز ددائی دشمنی لرا والبرزا برزو کنی لرا اغرینا د غیران ده غیرا ویل کیږي شریشتا غیرا ویل کیږي جاول د چنګم تا چنګم دا سړی کو چړکی کنه انخلی دا چړ کېدل او انخلیدل الله وی په دشمنی می دا سکلل چې د یو بل سره می پشان د چنګم او د جاول کو خلل بس دشمنی یا دا مانا دید دشمنی سره اون خلیدل نو یا دا مانا چې دشمنی د دای سره پیوست او اون خطا جدا کیدل نو سوره جو عذاب دی نن مون ګورو کړه ولی الله کشر مشر نه پیجنی مشر کشر نه پیجنی د علم قدر لال ختم شو عالم اغا لویا هستی داغیا قدرون لال ختم شو لال دیهود و دنسوارا غلامی خوکیگی دپردو لا صوف بیر خوچاپی کیگی خمور و پلار داغی قدر نشتے و داغی خوالا رات للون نشتے داون ولی دا زکا چما اوتا دا اللہ وادی ما تکڑی دی نو دشمنی او دغه وجوا چې قران کریم اشاره کوي قران کریم وی واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمت الله عليكم اذ كنتم اعداء کلا چې زمانہ د فترت
और इनक़िताअ द वही के अहकामात पामाल शो वादे माद शवे दुश्मनी वा चिकल कुरान रागे वागा दुश्मनी व दोस्ती बदल शवे वले मोहब्बत इलाही दे चिकल तद अल्लाह गुलाम वे नो तासर बिना मोहब्बत और खल्क चटोर गुलामानु द अल्लाह नो दे खुद बखुद बिना मोहब्बत कई और चिकल गुलामी द अल्लाह खत्म शी द बंदगान गुलामी शुरू शी ब्याबान मीना बदलेगी बना परत बांधे मन गुलामा भी ताजोना खूब बतदरीज वही खूब हुआ कि गुलामी में बदल जाता है कौमों का ज़मीर लाल बदल शोद ज़मीर तो कौमों सूरत कुल पर्दे वे लाल यागा कुल पर्दे बबे पर्दे बब्बा पर्दा गई अब बा पर्दा बबे पर्दा बदल शुए आगा हया चिदा पपा शई बदल शुआ आगा गैरत चिदे बबी दी नहीं बदल शो ताजुना खूब बतदरीज वही खूब हुआ कि गुलामी में बदल जाता है कौमों का ज़मीर लाल आगा ज़मीरुना बदल शो आगा ज़मीरुना खत्म शो दावले मीना और मोहब्बत नफरत बातें बदल शो ज़का अहकामात इलाही पामाल कीगी मुझे तादा अल्लाह सारा रिश्ता माता करानो अल्लाह स्ता रिश्ते खत्म करे स्ता रिश्ते उस्ता को खल कोई ना बेरों को ख्वाब डेर बिना मोहब्बत हुए कि नहीं यार पूरा पूरी लोग वजीवा और पूरे बिना मोहब्बत हो तो पकवा दावा चता खजा बाजार का बोतल हो ना खबर के बच्चा सारा लावा और बाजार के बेखबरों की ताब बोला ताब वजला नंतर दरूसी तो कवायला शा नंतर दरूसी दादा का जो फिगर जी दादा खाली कोरोना वाले और मार्केट में के जोड़ाई और बाजारों पूरे चकम दादा फली दादा पंजाब करा गई दादा दुकानदारा का पंजाब करा गई दादा फजे का पंजाबी नहीं पंजाबी नहीं ज़मास्ता फज़ीली तरीक़ो आशरी फज़ीली खलक लाल नचलाल खज़द खावना बेजारा खावन खज़िना बेजारा बचीद लारा बेजारा लार का बचोना बेजारा यो पैगाम चमाता औताता मौलाना ज़फ़र अली खान पर बदो देर दर पैगाम अल्लाह दी कब्र मुनव्वर की मौलाना ज़फ़र अली खान मौलाना अब्दुल माजिद दरियाबादी दारंगे चकंदर इल्ताफ हुसैन हाजी अल्लामा इकबाल देखल को और मौलाना मोहम्मद अली जौहर जदई कोशिश दाओ जदा खलक बसम गरा बेदार का और अली वकला अशआर के कला नज़म के कला नसर के लिगियाबू जदा उतर बेदार शी लेकिन सवक्त पूरे कारोशो बेदार शो याउदिशी अगवई इस देश में तौहीद का नकारा बजा दो एक ज़रब से सोही हुई बस्ती को जगा दो पहुंचा दो हर एक गोशे में इस्लाम का पैगाम और शिर्क की अवहाम की बुनियाद हिला दो दा चरावले दा अहकामात मुमीना बराशी ब्यावई असलाफ के अखलाक का बन जाओ नमूना गाली दे तुम्हें खोई तो तुम उसको दुआ दो सबसे बड़ा फर्ज है इस वक्त तुम्हारा जो तफरीक़ आपस में है इन सब को मिटा दो छोटों में इताअत हो तो शफ़क़त हो बड़ों में इस रिश्ते से इन दोनों को आपस में मिला दो मोमिन हो जो एक फकत अल्लाह की आगे
मुस्लिम हो सर इस्लाम की इज्जत पे कटा दो, दुनिया को दिखा दो कि हो तुम आजम के पे करो, रस्ते में हमारा हो तो टोकर से हटा दो। मीरास में तहजीब अरब तुमको मिली है, आफाक में तुम अपनी तमद्दुन का मचा दो, फिर जिंदा करो शेवे रसूल अरबी का, बातिल के उभरते हुए जज्बो को दबा दो। अल्लाह ने भी का अमल तौफीक राखी। दादा गीत दर्द अशार मीना व बदे राजी चला अल्लाह अहकामात बंदिशी वसौफ युनब्बिहुमुल्लाह ज़रदा च खबर बावर की दैलरा अल्लाह बिमा कानू पागसो यशनऊना चिदै कवल या अहलल किताब। अल्लाह बदे व इत्तिफाक